بسم الله الرحمن الرحیم زمانوں داور خان داؤد دے اور پروفیسر ریٹائر شوے ارباب لنڈے کلی کی کوئی نول سوا سر وختن کی عبد المجید کرا پیدا شوے ہیں ما چکم دے دا ٹول نرم بے اختل کلی کی ابتدائی تعلیم کرے دے بیا باہر تراوتے ما ایم اے پختو میں کرے دا ایم اے اردو میں کرے دا ایم اے انگریزی میں کرے دا پشتوان دا امتحانوں ما پاس کری دی بیا کر چی ما ایم اے انگلش کو نز کالج سائڈ باندھی د لیکچرار په هیڅ باندې زه هلته کې پرتی شوم نو زه لیکچرر اسسټنٹ پروفیسر ایسوسیټ پروفیسر د انګریزۍ په مضمون کې پاتې شوی یم خو زما پښتو سره ډېره زیاته مینه وه نو زه چې کوم دی بیا پښتو ته راوړیدم که زه دلته دا خبر وکړم نو دا به بې ځایه نه وي او نه به مبالغۍ چې ما په انګریزۍ ګټلې ده او په پښتو مې خرج کړې ده تر اوسه پورې یعنی ما ډیر کار چې کوم دی حالانکه زه د اردو د انګریزۍ او د پښتو کې لیکل کوم لیکوال یم د دې ژبو انګریزۍ کې مې کار کړی ترجمې مې ډېرې زیاتې کړې د پښتو افسانو مې په انګریزۍ کې چې د اکیډمی ادبیات اسلام آباد پاکستانی لٹریچر کے آگا ترجمے چاپ دی دغا رنگی اردو کی میں بلا کار کرے دے پیغام اسنا یو ڈیرا معیاری رسالہ اسلام آباد آگے کے زماں مقالی چاپ دی اس زماں یو کتاب د اردو چاپ کی قائد اعظم یونیورسٹی چاپ کئی تقریباً چاپ دے دشپگن نما شاعری شروع کرے دا یعنی ادبی سفر زما جاری دے او تر سپور دا اللہ پاک فضل دے چھ زما عمر دو کم اتیا کار دے او تر اوسه پورې زه لګیا یم لیکل لوستل دا زما مشغله ده ما نورو محکمو کې ډیرو محکمو کې کار کړی پاک جرمن بیسک ایجوکیشن کی تعلیم کې ما ډیر زیات مہارت حاصل کړی دی بیا د هغې نه پس پښتو ټرانسلیشن پراجیکټ یو محکمه وه د هغې ته په ډیپوټیشن راغلی یم د تعلیمي بورډ کې زه پاتې شوی یم ڈسپیچ آفیسر بیا زر ٹیکسٹ بک بورڈ کے ماں ڈیر کار کرے معشمان و دپارا میں نظموں نے لکھے دی مضامین میں لکھے دی اور ماں تروسا پوری شکم دے اتلس کتابیں لکھے دی اور فوکلور ماں نے ماں ڈیر زیاد کار کرے دے چپک کتاب ماں پر فوکلور لکھے دی لکاٹا پشولا متل شو آر شو خوشحال و فوکلور شو سیلاب شو اور یہ ترجمہ میں پانگریزے کی درون کی وقت ریڈرز ہوئی او دونی مرته وی پختانه نو دغه چې دې تقریبا 300 ما په انګلیزي کې ترجمه کړی دی پروفیسور داور خان داود صاحب زمون د پښتو ادبی بورډ یو اهم رکن کنسلټنټ دی چې زمون سره د 2015 نه 2005 نه لګیا دی او تحقیق حوالی سره د پښتو ادبی بورډ مرسته کوي او زمون چې څو تحقیقي کارونه په هغه کې د داور خان صاحب داود نوم داسې رڼا دی لکه سپومې او یا د نور په شان چې ځلیږي روزي دا یو د پښتو بلکې د ټول د دنیا به اولنۍ قلمي نسخه وي چې په امروزو باندې مونږ لغت چاپ کړو د هغه لغت دې سره فرستې او هغه لغت باندې دوی لګیا دي کار کوي د هغې لغت نوم سیلاب دی د امروزو د لغت نوم سیلاب هغې اولنۍ څلور هجي چې دي الف ب پ ت دا د نمونې په شکل کې چاپ شوي دي نو هغه د هغې مؤلف هم داور خان داود صاحب دی ماشومانو فولکلور ما سندرې راغونډې کړې دي ډېرې زیاتې د هغې لوبې د هغې سوال و جواب او مشاعرې او دغه رنګې د زنانو فولکلور ما راغونډ کړې لکه د لاهو سندرې د ګودر سندرې نورې عامې سندرې او د لویانو فولکلور چې دی هغه خو بالکل زما مین موضوع چې کوم دی سبجیکټ هغه هم دغه دی ځکه چې دا موږ ته سینه په سینه راغلی دی فولکلور چې کوم دی دا چا تخلیق کړی نه دی دا چې د دې شاعر هم نشته دی د دې زمانه نامعلومه ده شاعر نامعلومه دی دا د ټولو شریک میراث دی کوزی پښتونخوا نه علاوه په بله بره پښتونخوا کې په دې باندې ډېر زیات کار شوی دی باید چې کلچر ډیپارټمنټ هم دغه طرف ته لږ توجه کړي دی افغانستان ته او د دې دا په لور باندې چې کوم کار شوی دی هغه کتابونه راغواړي خپل لایبرری کې کیږي نو انشاءالله چې دا به د دې لپاره ډېره ګټه وي